السلام علیکم، زما نوم ډاکټر عطاء الرحمن دی او زه د ډیرې اوسیدونکی یم. ما ابتدایي تعلیم چې و د سینا پبلک سکول نه حاصل کو، هلته نه میټریک وکړو، بیا ایډورډز کالج ته تللی وم، هلته نه ایف ایس سی وکړه او اوس په آر ایم آی کې ایز ډاکټر کار کوم. زما اوس جاب ختمېدو واله دی، بس یو میاشت پکې پاتې ده. بالکل ډاکټر لایف ډېر بیزي وي، خو بس دا شوق وي د هر چا خپل او دغه شانتې زما هم شوق و، خو دې کې شک نشته چې لایف یې ډېر بیزي. لکه اوس اختر دی او اختر کې زموږ ډیوټیانې وي، لکه عید کې مونږ ډیوټیانې کړې وي، نو د دې نه بل بیزي لایف خو ماته نه لګي چې د چا وي. او بس د هر چا خپل لایف کې څه نه څه ګولز وي که نه. ما پکې ګول ځان ته میډیسن ایښودی و چې زه به ډاکټر جوړېږم، او بس د هر چا خپل چوایسز وي. نو خدمت هم پکې کنسیډر کولی شي چې د عوامو خدمت کول، خو هغه هر چا ته پته چې څوک هم خدمت له نه کوي بېشکه کوي، خو بس دا فیلډ داسې دی چې یو سیکیور فیلډ دی. لکه نن سبا پاکستان کې کو سوچو کې نو هر سړی جاب لیست دی او ډاکټر واحد داسې کس دی که جاب ورته میلاو هم نشي، نو هغه لاست آپشن چې خپل کلینیک ځان ته کولی. زما والد صاحب زما خپل هم شوق و، خو والد صاحب مې وی چې لکه هغه میډیکل فیلډ ډېر زیات خوښ، هغه چې لکه ته پکې ډاکټر جوړ شه. مخکې چې کوم بای مو دی مشر، نو هغه انجینیر دی، او مشر چې و هغه هم بس انجینیر دی. نو مشر برادر مې او والد صاحب مې هغې ډېر شوق و چې لکه ته میډیکل وکړه، ایم بی بي ایس جوړ شه. نو د هغې پکې واقعي چې ډېر زیات لاس و. والده مې وفات شوې ده، والد صاحب مې 2015 کې وفات شوی، والده مې په 2021 کې وفات شوې ده. او د هغې هم خواهش و، ډاکټر سړی د هر چا خوښي که نه، خو ټولو ته پته ده ځکه چې خلک یو قسم خدمت پکې کوي د علاقې د خلکو. بالکل والدین خو خلک زندګۍ پر لمحه کې مس کوي چې کله ورسره نه وي. بالکل ډېر به خوشحاله شي او هر سړی مس کوي، خو دا ده چې دا بعضې موقع داسې چې په هغې کې ډېر زیات انسان هغه افسوس وکړي که نه، چې کاش چې موجود وي. سوچ خو مو الحمدلله کړی دی او یو ښه سوچ لرو. انشاءالله راتلونکي وخت کې به چې څونه زموږ نه کېږي علاقې لکو به انشاءالله بل موږ چې ته ځو نه هم په دې علاقه به یو، او ډاکټر په لاس کې واقعي چې شفا شته دی، الله ذریعه جوړه کړي پیشنټس له، ځکه چې همدا ډاکټر چې هاسپټل کې لګیا وي بل څوک خو نه وي که نه، د الله د شفا ورکولو ذریعه چې ده هغه هم دا ډاکټران جوړ شوي. نه دا و ډاکټرانو خپله بس وي. عموما ډاکټران چې وي مریض ته داسې ډېر یو ګوډ لوک یا مطلب داسې یو سمایل ورکړي، هغې سره د خلکو ډېره شفا. نو بس دا هم یو تیراپي ده که نه. زموږ په میډیسن کې دا هم ده چې کاونسلینګ شو، د دې څیزونو د دې ډېر زیات کنټریبیوشن دی پکې په دې علاج کې. نو دا څیزونه پکار دي، پیشنټ سره به هم داسې رویه ساتي. نو بس میډیسن ښه فیلډ دی او زه خو به ورته یم چې لاړ شئ، سیکیور دی. لکه دا نشي ویل چې سبا به جاب نه یا څه، پاکستان کې ډېر بد حال دی، خو محنت زیات دی پکې، او دا ده چې هغه ډیډیکیشن غواړي، ځان به ورته مکمل لکه وقف کې او محنت پکې شته. دا ټیک ټاک او میک ټاک او دې څیزونو سره دا ده چې نه نه بالکل نه. زما خپله وایف چې ده هغه الحمدلله ډاکټره ده، زموږ سره هلته هاسپټل کې د فیمیل لپاره هېڅ قسمه داسې څه مشکلات پکې نشته. زموږ خپلې ماشومان دي، زموږ خواهش دی چې هغې باندې موږ ایم بی بي ایس وکړو، او ډېر ښه فیلډ دی فیمیل لپاره. خو به زه ووایم چې میډیسن نه ښه فیلډ بل اړو شته دی نه په پاکستان کې.